الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد إذا تمند مسلمان ورونو تمخكن دا خبر شروة أحمد سعيد ملتاني عامله الله معاملة يستحقها كتاب لكاله قرآن مقدس وربو محدث او پري کتاب کې دا خبره ثابتولې چې دایم بوخاري مولا احاديث صحیح ثابت ندي ځکه کړي د قرآني کریم سره تقابل او تضاد او تناقض ده الحمدلله موږ دا خبره ثابتو چې دایم بوخاري مولا دا حدیث صحیح حدیث دي او ردی معنی په قرآني کریم کې راغلي ده نو دا حدیث دا او درنګي د قرآني کریم په خپل منځ کې توافق ته او تقابل او تضاد نشته دا خبره مخکې په دوه کلیپونو کې ثابت شو دریم دغه خبر ذکر کړی را چې مائم بخاري مولا عقيده حلول ساتره حلول ولیکي ګولیاج بالله الله په بندګي ورنن وځي او بنده عین ي الله شي الله عین بنده شي تي د عقيده حلول ولیکي نو د ویری چې ګوره د مائم بخاري مولا د حديثونه د عقيده ثابتي او الله دا خوب خراب عقيده را بالکل دا خراب عقيده او آیات آیات راوړه چې لقد كفر الذين قالوا ان الله والمسيح ابن مريم کاپیرانو کوپر کړه واګه سانو چا ویل چې الله بيعنيس ايصار السلام دي زګنا سوارو کې د عقیده و چې رب العالمین په ايصال السلام کې حلول کړي ره و سره ش د ایمام بخاري مولا کم حدیثه دا خبره معلومي د ایمام بخاري مولا باندې کوم ابتراء کړل چې د حدیثه دا خبره معلومي کوم چې حدیث د ابو هريره رضی الله تعالی عنه کوم ایمام بخاري مولا په کتاب الرقاق کې با تووازو کې راوړلې حاصل لغالي زره برولې فرمایو ابن بي السلام پر ملي الله فرمایي سو چې زمما دا ولي سره دوشمنۍ کوي نو ما تر جنگ اعلان کړلې عبیدا الفاظ ذکر کړه چې دارنګي بيدال الفاظ پکې راوړل دي چې الله تعالی فرمایي دي چې ماته یو بندا چرانيز دیکیږي نو په با پرایز باندې درنګي پنواپړو باندې اوتومات درانیز دې شنو د بسمع محبت کم چې محبت وسرو کم مزبي غوښ شم هغه غوښچ په دې باندې او ری زبه سترګی شم هغه سترګی په دې باندې یيني زبه لا شم هغه لاس په کم لاس پني داني ولکې زبه خپ شم هغه خپ په کم خپ باندې دا ګرځي او که زمانه وشو اړ ورو کوم به ولا کجته پنای ته لرب کې په معفوري د شایاتین د ټولو شرونو نه د بل پنای ور کوم او بیا الله فرمای چې دا بند چې سخواړی دی ولور کوم خو سواده مرګ نه چې مرګ پر راشینو دا په مرګ باندې خفق کیږي والله پر مې یزم د خفقان پر خفقان خفق کیږي مګر انسانان د پر مرګ لیکلې شوی دی تګ نه خلاصې نشټره دګه کل نفس زایقه الموت نو دیس وایب د امام بوخاری مولاده حدیث دا معنی فهم کړه چې بیاینه هی الله د انسان ولا یذ بالله وغږر دی خفق ګر دی لاس ګر دی او هدا چې د امام بوخاری مولا مقصد نه لري او د هدي سند معنی نه فهميږي خود په امام بوخاری مولا باندې ابتراء وکړه یو هو د مسند د کتاب یو غټ جاهل تیر شوی نه د حدیث په مقصد باندې نه پويږي او یې پويږي لیکن ځاني په زور باندې جاهل کړه د اسي امام بوخاری مولا باندې ابتراء کوي د خلکو په نظر کې آغا کمزور غرضوي او داغه غوړ چې مرتبه کم شي لیکن مرتبه دا غنکه مي ګل لوغه ټمرتبه ورکړي دا عزتمن درې حديث دا مقصد نه کم چې د سوهيب د دې حديث نه پوهام کړي دا دې حديثو ظاهیر داري خو ظاهیر دوه قسم نه یو اپرادي ر او بل ظاهری ترکیبي ر ظاهری ترکیبي اغه ظاهر ته لیکي چې سیاق او سباق نه د مخه دروستره معلوميږي دا دې حدیث مقصد داره چې د سړي او بندا چې الله تزه نږدې کوي په نوافیلو باندې په فرایض باندې نور دی انسان سوال بل الله قبلایي سرعت الاجابت مقصد ده دا د کومه معلوماتي کی دروست لړشه ګوره دا اوګه حدیث ته و ان سالنی لا اوت ینا کله زما وی شیخ والي دې ویل ورکوم یو داشه دروستنه د دا معلوماتي در انګریزي دا حدیث مقصد داره چې د سیر انسان چې ځان الله تعالی ورنږدې کوي نو رب العالمین بار د اندامونه په خپل توعاتو کې استعمالي پنيکو کې به استعمالي ګناونې به الله ساتي الله به یې حفاظت کوي او دا رقم د معلومي کې د حريز اولنه معلوميږي ان الله قال من عادلي وليا فقد اذنت به الحرب چا چې زماده ولي سره دښمنۍ وکړا نو دی انسان ته ما اعلان د جنگ وکړو نو ګره حدیث پهول کې ولي راغلې نه تہ دین د خبره معلومه شو چې د سوي انسان چې لاته ځانور نږدې کی نور د د اندامونو ولا په خپل توعاتو کې استعمالي ایمان به به کې تقوا به به وي ته ګناہوں نب ساتل کیږي او د سوي انسان تم د لوی ویل کیږي الا ان اولیا الله لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذين امنوا وكانوا یتقون الله فرمای د الله اولیا الا ان اولیا الله لا خوف علیہم ولا هم یحزنون پدې به يرمنې دی په غم جنکی غم نه وذل اولیا سوقتي الذين امنوا وكانوا يتقون د الله اولیا غدي چاويک ایمان دی او دغه ځان بچکی د ګناون متقی انسان ته وای چې هغه امتثال الاوامر کوي او اجتناب النواهي کې زند ګناون نساتی مقصد د دا دې دال چې د دا انسان بد الله اولی جوړ شي او چولی جوړ څو نو ولې چاته لیکيږي هر اندام به د الله فتوات کی استعماليږي او دغه مان نه د ولی قرانه کریمونکه له قرانه کریم پرمید الله پولیاب نه خو کو وزه نشته د الله ولیاسوګ دي چې مان پکي او زنده ګونو نو نساتی زن چې زنده ګونو نو نساتی او ایمان پکي وي خو سمونان دامن به الله فتواتو کی, کی استعمالي کی کنه دا دي حدیث مقصد اصل کی داره ولیکن د دا اهلی بدع منکرین د حدیثز د ظلیمان دي او دوی غلط مقصد د حدیث ناخلی او بیر د حدیث تعرض او قرانه کریم سره ثابت کړلره او دا حدیث دا قران کریم سره معارض او مناقض نه لري بلکې د هغې حدیث معنا په قران کریم کې شته لري مقصد دا د دې داره وه ته دا چې انسان به د الله ولې جوړ شي او د غرنګي اندامونو په فتوااتو کې استعماليږي او دا مقصد نه لري وې از بالله چې الله بر انسان عین غوګ جوړيږي عین سترګه عین لاس عین خپه ولا یز بالله دا مقصد د حدیث نه کلا وهاشه او د رنګي انسان دعاګان بالله قبلې د عبادت د سوره تل اجابت نه لري ګروست پرمای چې و انسانل نه او عتو ینه بدای ابتراء په امام بخاري مولا باندې کړه دا د لوی عظیم ظلم کړه یا خدا یو کټ جاهل تیر شوی دا مصنف نو ردی حدیث نه غلط مقصد اږي سره او یا په ودو خلک نه ځان په زور باندې جاهل کړه او ځان متجاهل کړه دغه پرچی په امام بخاري مولا باندې ابتراء وتل دي دا خو خبره شو ته ما خبره دا ذکر کړی دا بل خبره سلورمه چې ګورم من بخاري مولاي وحديس را وړره هغه حدیث زاره چې داهی سوم پدې باب کې را وړلې کتاب رقا کی تقریبا نه وړه بابون يقبذ الله الارض باب دې مبارک چې رب العالمین با دا زمکه چې کم دی را غونډ کی تبرټول کی نو بیا حدیث را وړلې د ابوسهيل خدري رضی الله تعالی عنہ دا د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ حدیث چې کوم نه راوړی رې چې الله پسما کرا ټول کېودانګ اسمانم په خیل اس کې را ټول کې او الله هو شانل انل ملک اينه ملوک الارض بي لاندې کوم دنه حدیث ذکر کړی رې دا ابوسهيل خدري رضی الله تعالی عنہ چې نبی له سلام پرمای تكون الارض يوم القيامه خبزه واحده نووند زمکو په قیامت کې و ډوډۍ شي يتکفوا الجبار بيدې کما يتکفوا احدکم خبزته الله په پلاس کې د سوړې راوړلې کسرنګ چی یو کس پتاز کې خپل روټۍ پلاس کې اړې راړلې دی ولات نه بل داست ورواړي نوګه حدیث دی بیا نبی له سلام ته يهودي راغې او اغه د نبی له سلام تعیدو کو شو بالکل دا بد جنتیانو د پرمې ملستیایي روټۍ بداوی نبي الرسول مو خندل چې کله تایید وشه يهودي نبي الرسول تایید کلو چې بالکل لا خبره صحیح خبره تا وکه نو وذیس وای په امام بخاري مولا باندې د وئ ترازه کړی دی اولی ترازه پیدا کله را چې ګورو قرآني کریم کې خو الله فرمای چې ول ارزو جميعاً قبضته عظمک په ټوله د الله فلس کی بی. نو ګورو یا الله وتقبزه ویل دا او امام بخاري مولا فرمای چې عظمک په روټي جوړی شي او لیدراتي بيدا کړې ده دويمې تراطي په امام بوخاري مولا باندې دا کړې چې ګورې امام بوخاري رحيم الله فرمای چې رب العالمین با د روټي د خپل لاس کې واړې لکه سرنګ چې پتاڅو کې وي انسان خپل روټي په خپل لاس کې اړې آلائ راړې وي ګور وې دا رب العالمین مشابهت د بندس روي ورکه د رب العالمین تشبيه ده بندس روي ورکه د الله دا پر داس الله ثابتې دا که څنګه چې دا بندر پارا ده بندچ څنګه روټي اړې را اړې داسې اړول را اړول د الله لپاره ثابتې نو پرمایز ګوري مې بوخري مولوي مشبهه ده تشبيه ور کړې دی دوی تیر ازون جواب داري د دا اول نمبر نه جواب داري ته چ دی اعتراض کړه <تصفح> چې قران کریم کې تو قبضوي لې شو را او یوه مې بوخري مولا ته خوبزوي نو دا یو غټ جهالي مرکب د چی انسان کله دا اختیار کین نو بس بهسترګی پټی شي په دقیقو حدیث کې ګور امام بخری مولا بابی خو درې چې الله بزمہ کراټول کې بیلانی دا حدیث راوړل لري چې دا روټ د زما کبر روټي وګرځي او به به واړی راوړی په لاس کې کسانګه شي دا ګوره شان سرخایيږي نو قبضواله د خوبزوالي سره منافعات نه ساتي ګور روټي د ته پلاس کې راوغیسته روټي يم د ته پلاس کې مور واغیسته د کیسه منافات دي یکې څمنه فاطمه نشته ځمکې ود الله قبضې په لاس کې الله به رټي جوړه کی نو قبضه به په لاس کې په لاس کې نیولې مې او د لنګ د درې به رټي جوړه کړې په رضوان کې څمنه پاته تاته یې څمنه فاطمه په دې کې نشته زکه خیمه بخار ریم الله په دې باب کې د دوه حدیثونو چې کوم دی راوړی دي نو د قرآنی کریم د دې آیات سره یې څمنه فاطمه نشه چې ما قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه بي سبحانه وتعالى عما يشركون دکه سمنا پات پدکه خمنات ما شومان پر نس باندې هم نشتره خو لیکن چې انسان متعصب شي او انسان جاهل شي نو د رنګ غبیا پخخخخ خبرو باندې کوم اعتراض کوي ار څتره دوه اعتراض کړه چې ګوره دی مې بخاري مولا د حدیث نه کوم حدیث درا وړه تشبيه معلوميږي مو واي غورا سويبه په دې باندې ځان فوياکا چې حدیث کې چې را کومه تشبيه ور کړې شوی دا او نو درې افهام او د تفهيم د فارده دا. مقصد دا رې چې نبي عليه السلام د خپل امتیان پویاکې چې رب العالمين بادا زمک څنګه راټولې کی نو ایفهام او تبیہیم د فاره او د بسنګ روټي وګرځي نبی اله السلام دا تشبیہ ور کړی ده او قران کریم کې ډیر تشبیہات دي چې مقصد پाये کې ایفهام او تبیہیم دے ځکه مقصد د مثال نه او مقصد د تشبیہ نه سي ایبراز د معقول په معرض د محسوس کې یو معقول شی په معرض د محسوس کې پیش کول دیره پرج مخاطبین په پوه شي دیره پر مثال او تشبیہ چکم دي کې کې لکه مثلا قران کریم کې او رب العالمین کاپران ته مړوي لري ته کاپرو تشبيه بياني د مړو سره ورکلي ده نو کوم کاپير چې ژوندۍ وي عین مړ نه وي ولیکن تشبيه کې غرض څه دی تشبيه کې غرض دا دی چې دوی پیدنه شاغستنه کتاب او سنت نه لکه څنګه چې مړه پیدنه شاغستې ودلته خدامړي خپل ظاهر مانا حقیقي مراد نه ښه ظاهر مانا مراد نه ره ودآ مقصد نشو چې ګوره رب العالمین چې انسان چې د روټي پلاس کیسه سره اړي راړي نو دسبه الله ما را اړي راړي نه د رب العالمین تکفو بیل ده او د بندګانو تکفو جکم دی غبیل ده ليس کميس ليشيون واسمعوا البصير بلک زوته تر دینه ظاهر ښکار خبروخیم په قرآني کریم کې سورت الانبياء کې رب العالمین ذکر کړي دي يوم نتو السماء كتوي سجل للكتب منبد اسمان راون غاړو لکسرنګ چې مونشي او کاتي په خپل کتابونو ران غاړي وسراچه صویبه ته چې پته غاريس پني دا اعتراض کوي د ایمام بخاري مولا د حدیث نشه تشبيه معلومي ګذداري زک نه منم زویم په دې آیات د سورت انبیا کيم تشبيه راغلي دا يوم نتو السماء كتوي سجل للكتب نومر اسمن را ون غاړو لکسرنګ چې کاتب خپل کتابونو ران غاړي دا الله ران غاړل د مشابې کړي د چا سره د سېجل دا ران غاړلو سره نو تاسو دا خبر ذکر کړئ چې نا درب العالمین ران غاړل به عینی هی د انسان د توی په شان دی داوی د دا رنارتلو په شان دی نا کلا وا شدا سينه ده بلکې مقصد پیاات کی افهام دی مقصد پیاات کی تبیح لم پوی کولتي نو طقرهږي په دې حديث کې مقصد اې فهام او ته فهیم دی دا مقصد نه چوراځي بالله د الله لاس ته بنده د لاس پشان دی او د الله قبضه ده بندره قبضه پشان ده دا سینه ده نو تکه څنګه چې قران کریم کې دا سینه ده نو حدیث کې هم دا سینه ده اوس راشه کته په دې حدیث باندې اعتراض کوي دا حدیث نه منی د قران کریم د غايات په نه منی چې یو منت وسما کتوې سجیل للكتب متوله حدیث نو منکر وي تر قران کریم نو منکر شوی څنګه اعتراض چې په حدیث راځي موږ قرنګ اعتراض ستا پنيز بنبه په آیات باندې مرضی او کتو چې زو په آیات باندې اعتراض نکوم آیات کې صحیح تفسیر ذکر کوم مدق تفسیر د حدیث کې ذکر کا نو چې حدیث نه منې نو د آیات باندې نه منې او چې د آیات تی اومنو نو حدیث پمنه او چې حدیث تی اومنلو او منلو نو بیا دا داوی مکووا چې د می بوخاری مولا حدیثه تشبیه معلومی ندیمه بخارنی مولاد کم حدیث سره ورړه نو بدی حدیث کی مقصد افهام دے پویا کول دي دا تکمه تشبیه به ورکل شویده د بیانې هیغه تشبیه په دغیات کی مورکل شویده چې کمهات ماتا تر سوت الانبیا نه جکم دے ذکر کو ولیکن ندیم منکرین حدیث استرګلندې وي او دارنګي دماغی کارنکی لیونی شوې دي قران کریم ټول آیاتونه یو ځای نه را جمع کوي ځکه په ظاهره کې زکه اې تعرض د قران او د حدیث په منس کې ثابت وي خو لیکن در دوی جهل نه در دوی حماقت ته در دوی قمقلطوب دي او د قران او د حدیث په منس کې تعرض نشته ده که کل من عند الله ته ټول الله را طرف نه دي سبحان الله وبحمده اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك باقې کوم د اعتراضونو کړی ته به انشاء الله په راتلونکو کلپونو کی کې کی ذکر کوم تاسو منتظر کوم چې اوسېږئ